دوستانو او مینوالو السلام علیکم. د پښتو فلم انډستری مشهور ډایرکټر ارشد خان سموده مخ کې د یو درې فلمونو اعلان کړو. یو اعلان پکې نه وری، دوه اعلانات پکې زاړو، خو په سوشل میډیا باندې هغه اعلاناتو یو اور لګولو چې ارشد خان پلانی فلم جوړی، پلانی فلم جوړی، پلانی فلم جوړی. خو نو شوټنګ شروع شو، نه هغه فلمونه په سینما باندې ولګېدو. نن به د هغه درې فلمونو باره کې کوم اعلان چې ارشد خان کړو یا شاید فلم پروډکشن کړو، په هغې باندې مونږ خپل ریویو او خپله تبصره پیش کړو چې صرف خالي پوسټرې په سوشل میډیا باندې رالی او هغې کم اور ولګو، نو چې کله فلمونه راشي نو هغه فلمونه به څنګه اور لګوي. خو د تبصرې نه مخکې ټولو مینوالو ته، دوستانو ته درخواست، خاص کر نویو ملګرو ته، تازه ترین ویډیوګانو دپاره زموږ چینل اوس په دې ساعت باندې سبسکرایب کړئ او د بل آیکان بټن هم ووهئ. ډیره مننه او ډیره شکریا. هدایتکار ارشد خان د پښتو سینما، د پښتو فلمونو، د پښتو فلم انډستری یو داسې ډایرکټر دی چې اوس پورې ده د ټولو نه زیات فلمونه جوړ کړي دي. 82 یا 83 فلمونه جوړ کړي دي او په هغه 82 یا 83 فلمونو کې غالبا 70 فلمونو په باکس آفیس باندې ډېره غټه کامیابي حاصله کړې ده. یو محنتي ډایرکټر، یو قابل ډایرکټر، یو ذهین ډایرکټر او د کامیاب فلمونو یو کامیاب ډایرکټر. هدایتکار ارشد خان په 2022-2023 کې په سوشل میډیا باندې د خپل را روان یو فلم پوسټر ورکو او د هغه فلم نومو سلطان. او کله چې دا پوسټر په سوشل میډیا باندې راغی، په فیسبوک باندې راغی، نو هغې سم اور لګو او خلکو به د یو بل نه تپوسونه کول چې دا فلم به کله راځي، ځکه چې د فلم په مین پوسټر باندې د اکشن هیرو شاهد خان تصویر و. خو بیا د هغې فلم څه پته ونه لګېده. د هغې نه پس هدایتکار ارشد خان په دې 2023 کې یو بل پوسټر ورک او د هغې فلم نومو سره جوړه، ډېر ښکلی نوم، ډېر مزیدار نوم. او د هغه فلم په حکله باندې چې کوم دی، د پښتو شوبز انډسټری چې کوم یوټیوب چینل والی دي، هغې ډېر ویډیوګانې ورکړې، ډېره تبصرې پرې وکړې چې نوم ډېر مزیدار دی او ډېر کلچر نوم دی. بلکې د دې نه علاوه هدایتکار ارشد خان هم په خپل کومنټس کې دا خبره کړې وه چې دا به د مده پنی کریر د ټولو نه بهترین فلم وي، د ټولو نه به یادګار فلم وي، د ټولو نه معیاري فلم وي. خو چې څنګه د سلطان پته ونه لګېده، داسې د سری جوړې پته ونه لګېده. اوس څه موده مخکې، یعنی کم از کم 15-20 ورځې مخکې یا میاشت مخکې میکسیمم، هدایتکار ارشد خان د یو بل فلم اعلان وکړ، رکشې والا. او د رکشې والا کہانی چې کوم ده، نو هغه سجاد علي صاحب لیکلې، کوم چې د پښتو فلم انډسټری ډېر مایاز کہانی نویس دی، مکالمه نگار دی. خو اوسه پورې د رکشې والا شوټنګ هم شروع نه شو. ګرانو مینهوالو، تاسو سره یو بله خبره هم شیر کوم چې دې وخت کې څنګه چې د پښتو فلمونو هیروز چې کوم دي، هیروګان چې کوم دي، د هغوی بلا پینځ دي، ډېر زیات پرستارانې دي او د هغوی فلمونه ډېر په شوق او ذوق سره ګوري. دغسې په فلم ډایرکټرانو کې د ارشد خان یو ډېر لوی نوم دی او ډېر لوی کریډیټ ورته حاصل دی، ځکه چې ډېر کامیاب فلمونه ورکړي دي. نو دغسې په هیبر پښتونخوا کې بطور ډایرکټر د ارشد خان یو جانا پہچانا نوم دی، خلک ډېر زیات پیژني او خلک د هغه فلمونه ډېر په شوق او ذوق راځي، ځکه چې ارشد خان مسالیدار فلمونه جوړي. په هغه مسالیدار فلمونه کې کہانی هم وي، اکشن هم وي، زبردست مکالمې هم وي او د هغه فلمونو کیمرا ورکینګ هم زبردست وي. زموږ په یوټیوب چینل باندې موږ ډېر ملګرو چې کوم دي دا کومنټ سې کړی دي چې سلطان فلم، سره جوړه فلم او رکشه والا دا فلمونه به کله راځي. لہذا د دې ویډیو په ذریعه باندې کچرې شاهد فلم پروډکشن والا دا ویډیو ګوري، نو هغې ته دا درخواست دی چې ګوره، ستاسو ډېر غټ پینز موجود دي، ډېر غټ پرستاران موجود دي، که یو طرف ته شاهد خان په لکونو پرستاران دي، نو دغسې د هدایتکار ارشد خان هم ډېر غټ پینز دي او به نه مې پیژني او دغه فلمونه ډېر په شوق او په ذوق راځي. او بل د دې نه علاوه شاهد فلم پروډکشن د پښتو فلم انډسټری یو ډېره غټه اداره ده او دې ادارې
ډیر ښټ فلمونه ورکړي دي، ډیر کامیاب فلمونه ورکړي، ډیر سلاکاموز او ډیر معیاري فلمونه ورکړي دي، او بل په هر ورکوټي او غټ اختر یې فلمونه ورکړي دي. لخاته شاهد فلم پروډکشن له پکار دي چې په دې درې واړو فلمونو کې یو فلم زر تر زر تیار کړي او ورګېږي، ځکه چې د دې ادارې فلمونو ته د کتونکو ډیر غټ انتظار دی. هم دې سره ګرانو مینهوالو او دوستانو، زموږ دا ویډیو سر ته رسي، ګورو چې شاهد فلم پروډکشن په سلطان سرجوڑا او رکشے والا کې د کم فلم شوټنګ زر تر زر شروع کوي او کم یو فلم په سنیما باندې زر تر زر لګي. په آخره کې یو تر بیا درخواست کوم، نو ملګر چې دا ویډیو کتای ته درخواست دی چینل اوس په دې سات سبسکرایب کې د بل آیکن بټن هم وهي چې هر یو ویډیو زموږ تاسو ته پټه باندې ضرور رسي. اجازه غواړو د الله په امان.